دڅ زړګیا شتا دی دلته نور هم بل ها خبرې زړګیا شتا دی دلته نور هم بل ها خبرې زړګیا پرېګ دا سحر مخ ماشنا خبرې ما ورته ویل په دې دور کې وپا چرته دی ما ورته ویل په دې دور کې وپا چرته دی یو چا کولې دلته چاته د وپا خبرې ته زما به هی ور سره نه لګي قسم دی زما بیخی ور سره نه لگی قسم ده خوجی مشپی کی خوان کوي اکثر ملا خبره دا شهد چې کاریختیا وایم چې میکل نظرګې بیللې کاریختیا وایم چې میکل نظرګې بیللې دخلی میکلی دی قربان اوس د خندا خبره زما په قدر لیونه اوس نه کپوی شوی زما په قدر لیونه اوس نه کپوی شوی زر ور نږدې شي چې کوي چرته زما خبره دا اخیری شهر دستا سبا زشان کمال تاشنا خو معلوم ده دستا سبا زشان کمال تاشنا خو معلوم ده آشنا بس ده بس مکا و آشنا نور سبا خبری.